ویریږي د الله نه د زنانو په باره کې. فانکم اخذتموهن بامان الله واستحللتم فروجهن بكلمه الله. تاسو چې دا غوی دا عورت د زن دپاره حلال کړی دی دا په یو لوز په یو نکاح سره چې په هغې کې تاسو د الله نوم ذکر کړی په دې طریقې سره تاسو د زنانه د زن دپاره حلالې کړي دي نو بیا به ورسره ګوره ظلم او زیاتی نه کوئ. دا نصیحت پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې وکړو ځکه چې د جاهلیت په زمانه کې به د زنانو سره ډېر ظلم کېدو. هلته د جاهلیت خبرې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ټولې ختمې شوې. نو یو پکې دام ده د زنانو سره به ظلم زیاتی نه کوئ. فاتقوا الله فی النساء د الله نه ویریږي د ښځو باره. یو حدیث کې داسې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې د الله نه ویریږي د دوو کمزورو د حق په باره کې یو یتیم یو زنانه د کمزوري زور به چرته زنانو ته نخې زور به زنانو ته نخې او برید به په کور کې نه تاوې راتاوې. ها مسله را روانه ده کله نا کله زورت راشي هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دقه حج په دې خطبه کې دا مسله بیان کړې. نور به زنانو سره ظلم زیاتی قطعا نه کوي نه به د هغوی حق خوري. صرف زمونږ د نارینه اکثر دا وي یره وي د لوی حق دی د خاون په ښځه باندې. خو الله په قرآن کې وایي چې ولهن مثل الذي عليهن څنګه چې په هغوی باندې د نارینهو حق دی نو دغه شان په نارینهو باندې هم د هغوی حق دی. داسې څاروی نه دی چې تا کور ته راوستې دی تا څاروی راوستې دی او پټې دی ولې مری ته اچولی او تړلې دی ټول عمر به صرف پخلی کې استاد مور پلار خدمتونه بکې استاد رونو خدمت بکې او طالب بچی ساتي او ته بس صرف څه کیسه دغه حق ده کې د شپې به سره سملې مو په خپل بچی خونه لري بس. دغه حدیث کې راځي چې یو سړی راولېږي خپل ښځه وې د زناور په شان او بیا وسره ویل د شپې سملې نګیو نیم سړی دا مته لري چې ښځه صرف دې د پاره ده بس دا نوکر ده او دا ما یو لکه وینځه په پیسو چې اخیستې او راوستې مي د دې ښځې د تا سره چې اوسېږي په تا باندې حق دی. پیغمبر وایي د الله نه ویریږه په خطبه کې ګوره دا نصیحت وکړو ځکه چې دا مسله اهمه ده. د عرفات په خطبه کې هغه دا خبره وکړه چې د الله نه ویریږي زنانو په باره کې. پښتنو په معاشره کې نږدې وخته پورې ډېر ظلم به وده ښځو سره اوس څنه څخه شوي دي خلک ډېر ناروا ظلمونه به دې مشرانو کول د زنانو سره وهل ټکول په لوړو او په چړو خپي لاس مې ولا ماتول. او د ښځې وي مجال چې خبره وکړي مجال چې خبره وکړي ته د پیغمبر نه غټي ته د صحابه کرامو نه ستا غیرت زیات دي د هغوی بیبیانو خبرې کړي دي څه چلو شو که ستا ښځې چې ته یو پیر خبره وکړه او سی چلو شو که چته یو نیم ورځ آواز اوچت کړي ته دومره غټ سړی بهر دي څوک چوکیداري کې نه وي او دننه دي په کور کې ځان داسې کړی دی چې ښځې آواز اوچت کړي اوچت یې کړو انسان د غوسه شو سی چلو شو. ها موږ ښځې ته دا وایو چې دا به د هغې طریقه نه وي موږ د دې حمایت نه کوو خو که چته یو نیم ورځ آواز اوچت کړي غوسه شي سی چلو شو څه اسمان رولې د وسسته به عزتي وشو هیڅوم نه کیږي. که چېرته یو ورځې ستا خبره ونه منله یېره شوې ته غلطي ته وشو نو ته اوس رولې دومره حساب کې او ته دا غواړې چې الله تا سره د قیامت پر ورځ د ظاهري خبرې حساب وکړي نه جي وي الله دې مونږ معاف کړي. نو الراحمون يرحمهم الرحمن چې په نورو شفقت کوي الله به شفقت کوي ته خو په ښځه باندې مهرباني نشي کولی دا مالو خیر وړه تا مات کو دا ټماټر تا ډیر ولګول دا وړه دي ډیر ولګول او دا دي دي سي ولګول دا دي دا وکړو دا دي ولې هلته دا دي ته غریب دي زی لراوي دي خزر الله لوی صبر ور کړی
لوی صبر زکه چې ما خوته کوم مسلې راغلي دي اکثر ته دسي یو نیم خور ټلیفونو مو کی د خپل خاوند پر یاد چې ته پوه کیا مسلو ته بین هغوی چې کوم خبرو کی سړی ته حیران شي دی خزول الله لوی صبر وکړي یو نیم سړی ولا جی یعنی سړی چې سره داسې بد هل او بد اخلاق او بد تمیزه سړی چې 15 منټه به سره تیر نه کی او د سره د خزه غریب ټول عمر ناست دی دی خزول الله ډیر لوی صبر وکړي نو د دوی سره گزارا پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی دا د گسی پختې نه پیدا دی او پختې سي کګي کني گئی کګي او کني گئی ماتي د برني پختې چی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا به ټول نه کګي تر او یو یو کست ما توګه چی پختې اډو کې دی راواله وسی دی نیر کی او دا دینه ماتي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم مطلب سره چې دا زنانه به تاسو سره دا ژوند دیسی تیری چې دین به کمې کیږي خو ته به ورسره گزاره کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی وی که نیغې نو ماتیږي او نو څه به ورسره کوې چې نیغې ماتیږي نو اوس ورسره څه وکړو خو ماتیږي ماته ویلی چې گزاره کوه بله اشاره دې ته ده چې دا د پختۍ نه پیدا ده او پختۍ کې کوږوالی د دې په طبیعت کې کوږوالی دی د زنانه په طبیعت کې کوږوالی دی د دې په طبیعت کې کمزورتیا ده د دې نه به غلطي هم کیږي د دې نه به زیاتی هم کیږي د دې نه به هر څه کیږي چې دې په طبیعت کې کمزورتیا ده ته به ورسره گزاره کې او دا راته یو فایدهمنه خبره ذکر کوم دروند سړی او عزتمند سړی چرته ګوره کمزور سره خپل زور نه ازمای او نه به کمزور باندې زیاته کی دا درون سړی او نه خله ګوره کلم دي درون سړی ته ته چا خبرو کی جره پلان دي زمړ کمزور یا غریب پر دې خبر نو اوس د خزي غریب سره بس زور زبردستی ها د سیت و ته کوا په کوه په طریقه بلتی هي احسن دیونی مسړی اگر نصیحتون دي سي جي جګړه ایټوله کدی او سترګي ور وباسي کدی زما د پلار خیال ونه ساتو په منځ دي بلو دا اوس کوم جي نصیحت دی او دا کوم جي خوی دی په منځ دي بلو او کدی ونه کړو طلاق هم دي اسانه خبره طلاق سلاس کی ټک او طلاق هم دي ټک او طلاق هم دي تلګ ځان دروم کا کدی خزي تا ته په درنه سترګو ونه کتو به زمانه بدل کا خط کور ترالی زنان غلطی شوی ده ها تا اگه پلانی شوی ما تا تبیو تیر کرده کنه نه او تا موسکیش زدن نباد خیال کوا کنه دیسی ما کوا بیا تیر واقعی تو بزمان زورتو وزه خیر بیا خیال کوا کدی خزی دل بلو روز ده زن نده خیزمت ونو کو بغیر ستا ده بینا نه زمان اون بدل کن و جی ترانین و جی تا ده کار کرده نه او سوٹی دل آز کی سبای دل پا قص نکی اگه تایسیم پتره چی یو درست ده سوٹی دی را دی کیس خبر نه اوس را دیت شوی را اگه خاله کوئی چی ما شمانان دیر ہوئی نو دوالو سرسی شی عدد شی بینه ایری تو ده پلار تا دیویم اگه ایسیم یو دو سپیلی را کی را دی کی گی دکشان ده خز عدد شی دوالو سر او ایسیم یو گزار نیم برا کی را دی نو خود اگه ده قسلی توب ده ہوئی بمی گنه و دی ہوئی دکه زور ده خکار دی کی د خزو سره ژوند تیرول د دماغ غواړي او دماغ هغه دماغ چې هغې قرآن او حدیث باندې رسېدلي پوه وي ځکه د بعضو خلکو یعنی تاریخ کې تذکره راغلې ده چې د هغوی سره یعنی څلور ښځې نه د څلورو نه زیات ودونه یې کړي دي بس به مړی شوي دی او سه طلاقې کړي او هغه دا وایي ژوند مې په سکون دی او کور کې مسله نه وي او کور کې چې کله ناکله دا خو خبرې ترې دا خو راځي د ښځو منځ کې خو نور دیسي څه نشته زه په سکون سړی حیران شي ولې دا ټول هغه بنیادي وجه ده چې دا سړی حکیم دی هوښیار دی هوښیار دی نو ښځې چې دا ټول یو بشر وږېږدي او ښه مسله روانه ده کار ژوند ښه مزیدار روان او یو نیم غریب یوې ته ژاړي
هیوی ته جړې دلته چل نه ورېږي. او بیا زمونږ زنانه دي سي دي هغوی ته دې مله هدایت وکړي چې هغوی لهم چل نه ورېږي چې دا خاوند به څنګه د دې بد خوی نه ښه خوی ته راړو. هغوی له به کوم چل نه ورېږي، اشتي پکې پوهه خو هغه لږي. که دا خاوند ورته ووایي چې ته دیسې او ته دیسې او ته دیسې، بس دې به سامان تړلی وي چې زم پلار کړه، دا غوسه ښه ډېره شي. که چېرته دې په بدل کې ورته دا یو ښایسته خبرې وکړي او زه درنه معافي غواړم او بیا به نه کېږي، او په هغه ورځ به ته یو په روټۍ کې یو ښایسته څه پاخه کړي چې دا مې ستا دپاره او خوږ یو کیر او څه بل شی چې درن ته د خولې خوند بدل شوی چې پلاني دا برابر شي. ته ګوره چې دا سړي غوسه ختمي که نه ختمي، او چې ته جامې وینه او ښځې جامې پیټۍ ته چولي پلار کړی ځم، او سړی به غوسه شي. نو مسله څه په هغوی کې ده او څه په موږ کې ده. ګزاره په کار ده، د ژوند دی. په دې کې به کله ښځې غریبي نه غلطي کېږي، کله به د سړو نه غلطیا نه کېږي، کله به د بچو نه کېږي، او دا ژوند ټول دغه شان په ګزاره روان دی. څوک پوره خو نه دی، څوک پوره دی، هیڅوک نه دی پوره. نو صبر بکې. ولکم علیهن الا یطئن فروشکم احدا تکرهونه. او ستاسو په زنانو هم حق دی، سړو هم حق دی، او هغوی به ستاسو کورونو ته ستاسو د ناستې ځایونو ته هغه څوک نه راولي چې تاسو یې بد ګڼئ، یعنی ستاسو به خیال ساتي. لکه اوس یو خپل دی ستاسو سره طبیعت نه لګي، داسې مسله ده. نو ښځې له پکار ده چې داسې کس چې د خاوند ورسره طبیعت نه لګي، اگر که یعنی دا لازم نه دی چې دا به د خپلوان چې دن راځي کور ته یا څوک چې راځي دا به په غلط نیت راځي، دا لازم نه ده. او دې کې اشاره دې ته ده چې خاوند مزاج څه غواړي، نو ښځې له پکار ده چې هغه دا یې خیال ساتي. دا مقصد دی دې خبرې چې د خاوند مزاج کمه خبره غواړي، نو ښځې له پکار ده چې د هغې دې خیال ساتي چې څو پورې د ده د مزاج د شریعت خلاف نه وي. چې کله د شریعت خلاف وي نو بیا به ښځه خیال نه ساتي، بیا به ښځه خیال نه ساتي، او په دې ښځه نه ګناهګاري. فإن فعلنا ذلك، که چېرته دې ښځو داسې کار وکړو او ته له سزا ورکې او بل څه لارې نه وي، فاضربوهن ضربا غیر مبرح، نو بیا که وهئ نو داسې ووایي چې هغې له تکلیف نه ورکوي، داسې وهل چې تکلیف نه ورکوي، داسې وهل نه چې ته لاس خپې وله مات کړې او یا تغمې پې ولاړې او یا لتې او سکون او سمه کشتي او پهلواني شروع کړي، دا وهل نه دي. وهل لکه علماوی مثال داسې ورکړی، یو زنانه خبره نه اوري یا خبره دې ته راورسېده چې ته د ادب دپاره لګې وایي، یا مثال کې مسواک د سره لاس کې اوله راواچي، څه مثال کې بل څه شی دي د سره لاس کې دی چې هغه تکلیف نه ورکوي، د زنانه په ډېره نه خوږېږي، هغه اوله راواچي، یا روغ هم ته کې وله یو څپېړه راواچي په داسې ځي چې هغه ته نقصان د هغې د لاسه نه رسي. قانه اوس یو سړی وایي چې زما ښځه خو په دې نه پوهېږي، زه خو به سم وام نه، خو تا عادت کړې ده په دې باندې، او یو په هغې کې خپل سړیتوب نشته. ګوره درنه ښځه نه ده، درنه درنه ښځه، مؤمنه ښځه، چې خاوند ورته صرف دي چې دا سترګې راوباسي او بد بد وګوري ده پته ولي دا خبره نه ده خوښه، بس ختم. هغې له د مسواک ګزار دیسې دی لکه د ټوپک ډز، هغې له معمولي څه شی راچول دیسې دی لکه تا چې سم ګزار وکړو په دې پوهېږي. خو چې کوم کور کې ټول عمر دا جاخې جوړې او دا وهلې او درزه درزې، هغه په دې نه کېږي. ته بوله مسواک راواچې، ته بوله دغه شی راواچې، هغوی عادت شوي دې جافو سره. ما یو کس لیدلی و دلته و، او د خپلې ښځې سره یې څه مسله راغلې وه. په ورځو کې زه وړوکی وم، ماته خبره اوس هم یاده. هغوی زموږ د کور سره نږدې اوسېدو، بس د شپې دوه بجې دي، چاور وو سم وران وران وو،
زمون والد سیب دل لگو بکه اگر پاسی دی سب رزو ور کلاو چی سوپ دی ور کلاو کو زنانه دا وسر ما شمانه دی را دن نکر زمون والد دم پاوا کی جون دی والله ایوانو با نو آغا دا خاون سوران شوی دی نو خاون ای دی توک گزار دی خپیل ور کرد دی نو دا غط گوت دی نیم کٹ شوی دی نو آغا بیا اسپتال تا و بیا یو زمان گوالید سب داگه شدی سرکیانا سو پویو گره گوی دا تس زناوری تسی شی آخر تس زنانوی نو بدی طریقه وی پتو کی وی دا دا کمزی عدب دی چی تاکی دید نو آگ خزی چی دا خبری وری آگه دنی نوازو کو وی بدکی دا سر سڑی توب نیشتی دا سر سڑی نوی وش وری دا خزم گوره دا توک پا گزارو مغنی ایری سکر چاگر طول عمر دی سڑی سر پاتی شوی دا چید آگم دقا جون دے کنزلی چگی وحل تکول آخذ و سرادت شوی دا نو خزی لسزا ورکولی شی و دیسی سزا چاگی تا نقصان جوڑ نکی خوا اسینت توی جزی پوکو مو اگی دل اسی بدن تولا نقصان ورسی یا نور سے دیسی مسئلہ ورکولی جوڑ نکی وَلَهُنَّ عَلَيْكُمْ رِزْقُهُنَّ وَكِسْوَتُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ دا خبر یاد ہے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی وی دا دی زنانو پا تاسو باندی دا حق دے چی تاسو با دیل رزق را پیدا کوئی او دیل با جوڑ جامع کوئی بالمعروف بالمعروف معنی دا پا خیست طریقی سر یعنی دانی چی وسی وسڑا ہوئی چیئے را شریعت پا مال عظیم کڑی چیزی وقت پوری خزیلا خرچہ ورکو او دیل با رزق پیدا کو نای معنی دانی اچھتا بولا گڑان راوڑی پا مخاوتا با یو گوٹی گوٹی نا بالمعروف عام چی کم رزق دیدا خلکو آگا بولا بولا ورکی دا گوری دی زنانو حق دی یونی سڑای پا خزم آنی دا زباتی قیلم کڑی گنا اخیز سر خبری ورانی شی وی تا تا دا سکمی راغلے او تالا ما دا کردی او ما دا کردی او ما دا کردی دا با تکی چی کور تیرا ولی نستا سوی بولی اگر بخبلا کئیس زن لبری زق بار گلتی بخبلا ستا دا کور خزمت بم کئی ستا بچی بم ساتی ستا دا مور پلار خزمت بم کئی ستا دا رونو بم کئی ساتی او دا خپلوانم او تا بولا جوڑ جامن نکی تا بولا رزق نرا پیدا کی نو خزیلا پا خیسته طریقه سر رزق را پیدا کول او دا گشان جوڑ جامع کل رزق پولا ورکوا او دا گورا یاد که دا خبره پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کمنونی چی تخزیل خلقی ورکه دام صدقه دا تا دین ادیر خلق ندی پو خلق منگو داوی چی صدقه دیدوی تو بار غریب لپیسی ورکی دا پا دی بچو چی تا پیسی لگه دام صدقه دا دیم اللہ تعالی عجر درک کل دا غب خرچه پی کوا آقا حدیث منگ بین کرده دیر مخ که داگه یهو لسو زنانو آقیسه او که یهو ام زرع ناگه ده خپل خاون طول دیده چا ده خاون نسر تکو چای سیپت کو خو ام زرع ناشنا ده خپل خاون نخوشالا ابو زرع وی اوی توسط سپت جا ابو زرع سوکت داگه دلاز خوی زمان مطی غطی شیمی او دا غد اللہ سا خوزما لوروی گٹا پٹا کریزی اگم سم مطلب ہے جار سب پراکے دی زمنگا لو خیڈک تی دی دا خورا کنونا او دا دیو دا دیو دیسی نلک خیر دیتا لس لک ازاد کئی پا خزبانی خرچا پا بچوبانی خرچا دا سدا دا سدا قدا نو دا دومر جمع کولاو بین بخبل زانو لگی او نی پا بچوبو لگی اسو منجا او دا بچی چستا طاقتی او دوی تا رزق صحیح نمیلاوی او دوی تا جوڑ جامع صحیح نمیلاوی او ستا طاقتی تا گنانگاری ورے اللہ بتانا دیتا پوسکے اللہ بتانا دیتا پوسکے